شرازه بسم الله الرحمن الرحيم تیر درس کې مراو تاسو پر بٹن باندې څنګه کار کړ د بٹن ته وظیفه ورکول طریقا موویل و د بٹن دغه وظیفه چې و دا یو بلټ ان وظیفه یعنی موږ تاسو لا خبر لوم سر کړ چې بٹن ته موږ په زرهاو وظیفه ورکول سو پسل هاو مختلف وظیفه ورکول سو دا تیر چې کوم وظیفه موږ درلوده د ګټ پښمار باندې دیشه چلويشت وظیفه یا پنځشت وظیفه و اوس موږ راځو پر دې باندې کار کوو زه څنګه کولای سم یو بٹن ته کسٹم په خپل خوښه باندې وظیفه ورکم نه ده لپاره ځو کار کوو راځم یو فورم ډیزاین اومه د فورم کې راځم یو بٹن جوړو کله چې تاسو بٹن باندې کلیک وکړئ نو بٹن اوتوماتیک تاسو ته کمانډ بٹن ویزارډ خلاصي نو لږ موږ وظیفه ورته انتخابو خو زرته مې یاده کینسل کړه دا وظیفه نور کوم نو زه د بٹن وظیفه چی سوال اېز کوم وظیفه نه لري ځکه چې ما ورته انتخاب کړل چې د دې اېز کوم وظیفه نه لري نظر استا کلیک ور باندې کوم ډیزاین ته ځغوام چې اوس د بٹن ته وظیفه ورکم نو من کولای شم خپل خوښ ته انتخاب کړم چې نو به زوار کوم د مثال بڑا وای سره د میسج فنا مسر به ونه پس نام سره میسج فنا مسر د میسج فنا مسر مونږ ځغوان جوړ دته وځ پاور کم د نن پاور کول سره هم دته وځ پاور کول کیږي ځکه ما د نن تغیر څه غلیبل تغیر سو زه غوایم چې دته وځ پاور کم نو بیا راستا کلیک ور باندې کوم بلډ ایونت راځو چیرې راځم ایونت ایونت یو پیش ته ویل کیږي یو کار ته ویل کیږي یو تصادف ته ویل کیږي نو بلټ ایونت د بٹن لپاره تصادف یو کار وظیفه جوړه کا تاسو درې انتخاب درکئ د ماکرو د لارې جوړوي د ایکسپریشن د لارې جوړوي او د کوډ د لارې نو موږ تاسو ماکرو ایکسپریشن ایکسپریشن موبایل ایکسپریشن کا تاسو پیا د موږ تاسو کلکولیټ ټایپ ونت انتخاب وي باندې درې پیلډون سره جمع کول هغه د ایکسپریشن بلډر ول کیږي موږ بیا سم نه ویډر اخلاص ول کوډ ماکرو بلډر به شاله ورسره اوس تاسو موږ تاسو کوډ بلډر باندې کار کوم کوډ بلډر چې کلک کلک اوټوماتیک موږ ته بل نو پروګرام راخلاصي مایکروسافټ ویژوال بیسک فور اپلیکیشن په نام سره مایکروسافټ ویژوال بیسک چې د داتا موږ اس کیو ال لانګویج وای یا مای اس کیو ال لانګویج وای چې دې په مسه باندې تاسو کوس نو سافټویر نه سپو کې جوړ کړئ دا ژبه چې د بخیر ورځ ده موږ په دې کې هغه څه نه څه کار کوو او پر هغه باندې کرا کرا مختصو مای اس کیو ال کې دلته موږ هغه ډا بیس کلاس چې موږ پر ډاټا بیس 4 کې مایکروسافټ اکسس کلاس کې په فارم 3 باندې موږ تاسو دا کوډ اجرا کوو په فارم 3 کې بیا موږ تاسو پر کمانډ 14 باندې کار کوو پر کم بٹن باندې کار کوو کمانډ 14 نو دلته په دې پرایویټ سب کمانډ 14 دا زموږ تاسو د کوډ د پار ټایټل دی او دا زموږ د کوډ د پار هغه اند دی یعنی زموږ سبجیکټ پر دې ځوان سره کوم کې اند کیږي د دوه دوه ما بینس کې موږ تاسو خپل کوډ ته لیکو نو اوس څه کوډ نه موږ تاسو لرو نو زه به څه مثال ته ولیکم راځم نو ته وانه زه غواړم چې په دې کې یو میسج کار کوم راځم ته میسج کار کول نه فارم موږ ام اس جی باکس لیکو څه لیکو ام اس جی باکس پاسلا کوم میسج تاسو لیکي هغه په ډبل کوټیشن کې ورته لیکو ډبل کوټیشن خو نمبر د ایکسل څخه په یاد لرو یو کسٹم ټیکسټ نمبر تاسو فارم لیکي لیکو نو ډبل کوټیشن څخه استفاده کوم نو ام اس جی باکس ام اس جی باکس ورته وایم چې میسا بڑا وسره ډبل کوټیشن ورته وایم چې ویلکم ویلکم سپیل مو غلط کړم ویلکم ټو ام اس اکسس ویلکم خیر پروا نه کوي ویلکم دی کله چې مداکار وکړي نیو سیو بٹن به وایي سیو بٹن دغه پاج مړه دا بیس کې دا کوډ سره کم سي سب سي کې ډایرکټ کلوز کیم کوم څه نه نسته خو سیو شري نو اوس ویژوال بیسیک نور بندو کله چې ویژوال بیسیک بند کم اوس راسم پر د بٹن باندې کلیک وکم د بٹن وځي پاتې سوال چې ما ته هم سیټ کړو ویلکم ټو ام اس اکسس نو دا اوس به اوس د تور کول سوال زوان چې بل وځ باور کم نو بیا ډیزاین درزم راستا کلیک ور باندې کوم بل ایونت ایونت ته بل نو دا وځ باور ځنه کلیر او ما بل وځ باور کوم ورته ما چې ډو کمانډ دا ډو سی ایم ڈی معنا ډو کمانډ یو کمانډ جرا تا نو ټک لیکو په فارمولا کې هر وخت تاسو فارمولا څو برخ سره جلا کوي په ډاټ سره جلا کوو لکه موږ تاسو د پیلډ اوټ ټیبل نوم سره جلا کوي نو ډاټ نو ډو کمانډ یو کمانډ ورک ډاټ نو کم کمانډ نو دا ډو سی ایم ڈی کې موږ تاسو مختلف کمانډ نن لرو نو کم کمانډ تاسو کوي او تمام ته کار وکړه چې یو فورم ته خلاص کړه یو ټیبل ته خلاص کړه چې خلاص کړه ټیبل نو زم اوپن ټیبل کم کمانډ مو لیکم اوپن ټیبل ډو سی ایم ڈی ډاٹ اوپن ټیبل یو ټیبل ته خلاص کړه کم ټیبل ته خلاص وو نو فاصله وه او په ډبل کوشن کې بیا د ما ټیبل نوم ته لیکو او دا ما د سټوډنټس په نام سره بس نام سره سټوډنټس ډبل کوشن به ته کلوز وو ازم ویژوال بیسیک به ته کلوز وو دا
د دې بټن وظیفه مخکې مسج کار کول و خو اوس وظیفه څه شول چې ما ته د سټوډنټس په نامه سره ټیبل خلاص کی کلیک باندې کوم سټوډنټس ټیبل اوس خلاص دی نه دی خلاص مسج باندې کلیک کوم نو سټوډنټس ټیبل ما سره کم کړی ته را خلاص یې اوس خبره دا تر راغلل د ټیبل را خلاصول د دغه رقم د فورم را خلاصول د ټول لپاره موږ دغه یو کمانډ لرو ڈو سی ایم ڈی ڈو کمانڈ ٹکی اس نو کم فورم را خلاصوی نو اوپن چشی فورم لکھو چشی لکھو اوپن فورم او پر ڈبل کوٹیشن کی دماغ فورم نمبر تے لکھو دا فورم نمبر میں صاحب اڈاو سر دا اسد پنا مسر دی نو مشت چشی را خلاصی دا اسد پنا مسر چ کم فورم میں اغلط را خلاصی کزرا سم ٹیبل را خلاصوم ٹیبل دا فورم بیا زرا سم ڈو سی ایم ڈی دا دا فورم دے کفیوم دے اوپن فورم کم فورم اسد دغه رقم ورتام چې اوپن ټیبل یو ټیبل به خلاص کم ټیبل مثال د اسد په نامه سره دی په نامه سره دی اسد نو ماته د اسد په نامه سره کم ټیبل چې بیا غته خلاص دی دغه رقم ورتام چې کیوري خلاص هم نو بیا د اوپن ټیبل پر ځان چې لیکم ورتام چې ڈو سی ایم ڈی ڈاٹ اوپن کیوري یو کیو تر خلاص کم کیوري د اسد په نامه سره چی دغه رقم د ریپورت د پر د هر ابجیکټ د پر چې سره خلاص وي نو په دې شکل باندې کار کوي رب سم زب پر یو دغه باندې کار وکم د مو سیو کې د به ته کینسل کوم پر ٹیبل باندې یو کیوری باندې خلاص کړم مثال بڑا وسر زغوارم چې آل په نامه سره کیوری را خلاص کړم نو سیم کوډ دی ڈو سی ایم ڈی ڈاٹ اوپن ٹیبل پر ځان باندې چې لیکم اوپن کیوری لیکم او تام چې کیوری را خلاص کړم کوم کیوری کیوری په نامه سره د آل په نامه سره نو دا کیوری نو مرته لیکو ډبل کوشن کې نو ټیبل سیم دی ماغه شکل دی نو دا کلوز ام اوس ځکه پر دې بټن باندې کلیک وکم ما د آل په نامه سره ماغه کیوری سره کم کړی ته رن کې راته خلاصې هر بٹن ته په دې شکل باندې کولای شي فصل هاو مختلف وظیفې څه وکړي ورته انتخاب وکړي اوس دا بٹن په وخت څه وظیفې واخلې یو وظیفه واخل نو زه زمو غوام چې څه وظیفې ورکم نو خو یو وظیفه ما ورکړه چې ڈو سی ایم ڈی ڈاٹ اوپن کیوری آل غوام چې بل وظیفه ورکم نو دې وظیفه چې داس ولا دوا هم لائن کې بل وظیفه ورکو یعنی په هر لائن کې داس بل بل وظیفه ورکول شي سیکنډ لائن کې به ورته چې ڈو سی ایم ڈی ڈاٹ اوپن ټیبل اوپن شي ٹیبل کم ٹیبل اور دوا میں چھ ٹیچر ٹیچر اور ٹیچرس فکر کو ہم کلاسز بڑا کلاس اس دا ٹیبل چوز پہ دا بٹن چوز پہ واسطے لیں دوی اس پہ سٹوڈنٹ سٹوڈنٹ وغیرہ تا کلاس ایم البتہ کلاسز ٹیبل اف ال کیوری بل اس فور کام ٹائم ڈو سی ایم ڈی ڈاٹ ڈو سی ایم ڈی ڈاٹ بیسلا باندې اوپن فورم اور تام چ کم فورم تر اخلاص کم اور تام چ فورم 3 کم فورم فورم 2 بر اخلاص کو دا غره کم بل وز فور کوم اور تام چ کیو مر اخلاص کو ٹیبل مر اخلاص کی میسج مر شکار کوم اور تام چ ایم ایس جی باکس مر شکار کم چ بش کار کم ایم ایس جی باکس دا یو خبر بل پیاد ودر لک څنګه چ مر خبر کړه و دا چې کی سنسټیو نه دی سپیلنګ بد سم وی خو کی سنسټیو نه دی بده معنا کغاټی به سولې کښنی به سولې کې فرق نه لري زره تم بکښنی به سولې کوم تام ایم ایس جی باکس پکی البته فاصلا د دې په نوخ دوه پات نظر نه فاصله کې ډایرکټ میسج ته لیکو ورته ما چې کم میسج ورته ما چې ال ټاسکس ار ډن ال ټاسک ار ډن ټول ټاسک نه اجرا سم او اوس ازم ویژوال بیسیک کلوز هم د دې بٹن وو سوز پیس ولې چلو روز پہ کلک ور باندې وکم ټولوز پیج راکړه اول از پچ آل کیوری دوه موز په کلاسز ټیبل درې موز په پرمټ در کلاس کا او څلور موز په ماته میسج کرا کا آل ټاسکس آر ډن ټولوز پہ اجرا سره نو څوز به اوس واخلې چلو دغه رقم انټر وو ار څوز پہ تاسو غواړې هغه تر کم کولای شي باندې اجرا کولای شي کم مشکل نسته پکې کم پرستانه ولې ځان نسته نن دا فارم دومره بس کفایت کې تاسو د بٹن جوړول د وژ بیسیک د لارې په کم شکل سره اجرا کوي نو د لپاره ز تاسو یو پی ډی ایف فایل د کوم چې پاره کې د غدا اکسس هغه بیسیک سکرپټ نو کوډونه ما د ته لیکل دی او فرغه باندې تاسو څه وکړي پریکټیس وکړي شګو دا پی ډی ایف فایل دی په دې کې ما د ته لیکل دی یو څه د زومین کم ڈو سی ایم ڈی اوپن فارم د فارم را خلاصول لپاره استعمالیږي نو دا د دې کوډ دی او دا هغه تشریح ده ټو اوپن ا سپیسیفیک فارم اوز یو ایگزامپل څنګه موږ استعمال کړ ڈو سی ایم ڈی ڈاٹ اوپن فارم په ڈبل کوټیشن کې مې امپلایز نمبر کړی دی دې امپلایز په نامه سره فارم اتر کم کړ خلاصین دا پریکټیس کې اوپن ټیبل اوپن ریپورت ڈو سی ایم ڈی کلوز موږ تاسو اوس نه ریپورت اوس نه فارم سبا کې کلوز او ڈو سی ایم ڈی ڈاٹ کوایټ د کوایټ سپیلنګ غلطی فکر کوم کوایټ دا ان غواړي نو مکمل اکسس بندي چې بندي مکمل اکسس بندي
دو سیم ڈی مکزیمائز سکرین یا فردا مکمل مکزیمائز کی منیمائز کشنی کی برتا یا دغه ته بیٹا اس بار ته بی او ریسٹور بکشنی کی او میسج باکس مرته میسج سره کم کیش کار کی دغه نه کوم به انشاءالله بدتیب سره وای کو غواړی ته لیبل نم تغیر کو دے فونټ تغیر کو بولډ کو ایتالیک کو فونټ ساز تغیر کو هغه به انشاءالله سٹیپ بای سٹیپ کرا کرا مشتاس نو پسی مخته وایو نو دغه کوډن سره پریکټیس کی به انشاءالله مشتاس سره روان درسونه کی نور کار باندې فرصت